ولې؟ بل عقیده موږ سره شته اتم نمبر چې عذاب قبر حق دی کنه، خو دا عذاب قبر صرف روح دی او صرف بدن نه نتی چې نه په دې خبره کې غلط نشي. عذاب قبر یا ثواب قبر کنه دا روح او جسد دواړه ته کیږي. څه معنا؟ لکه روحاني طور باندې به دې سړي ته راحت میلېږي که په شي کې په انعام کې وي، او جسماني طور باندې به هم ولا د عذاب ثواب کیږي. ښه دواړو ته به وي، یو ته به نه وي. داسې به نه وایي چې صرف روح ته ثواب عذاب میلېږي، داسې به نه چې صرف بدن ته میلېږي. که ته وایي چې صرف روح ته عذاب ثواب کیږي کنه، نو بیا خو بدن پکې خوښ نه شو کنه. که صرف بدن ته کیږي، بیا بدن چې روح نه خالي بیا خوږیږي، بدن نه خوږیږي کنه. سړی مړ شي په شي نه خوږي، په تبه یې ووهه نه خوږیږي. یا ولا مخې ته شکې د کبابونه شرابونه کیدو او خوندونه راشیان پوهېږي چې ویې خوري، روح پکې نه وي. خانه دا خبره ده لکه چې ګوره د عالم برزخ کې کم عذاب سړي ته رونما شي یا کم ثواب دې ولا تعلق چې کنه د روح او جسم دواړو سره وي. ښه کنه. او د کم چې زمونږ د جسد عنصري د بدن څه د غوښې او د ډوکو نه جوړ شوی د ګوشت پوشت سي بنه هو بدن، دې ته به روح سره عذاب و ثواب میلېږي. ښه کنه. سره د روح عذاب ثواب ویله میلمیږي لکه دنیا کې څه وي. او حدیث شریف کې خو ارشاد دی کنه، پیغمبر اسلام څه فرمایي؟ ان العبد اذا وضع في قبره وتولى عنه اصحابه انه ليسمع قرع نعالهم. سړی چې قبر کې کیدولی شي د خلک تېنه روان شي، دا سړی د خلکو د خپو ټکام اوري، هغه ټیم کې بیا ژوندی کړلی شي. ګوره څنګه واورېده، په صرف روح باندې اورېدلی شي یا صرف بدن باندې نه، خو چې دواړو سره کې کانټیکټ شي. اوس د روح چرته کې او د بدن چرته کې دې سره تا کار نشته. بس روح او جسد سره کې تعلق خدای پاک قیموي. ځینې روحونو تعلق به جسم سره ډیر شي لکه شهدا، هاته به د میت نه نشي ویلی. صحیح ده که نه؟ او ځینې ولا تعلق کم شي. لکه زموږ بدن کې غوښه وګوره، د پونده څه ده، د پوندې ته پوندې کې د زندګي لږه کمه ده. ښه ده نه خوږېږي پونده چې وایي چې همدغه د پوزې ته سړی وشي چې د سر ته خوږېږي ډېر، سترګه د زر خوږېږي، مخې ډېر خوږېږي. همدغه سړی ده که نه چې په د خپو خوی وایي به ډېر نه خوږېږي. همداسې د لاسونه چې دي کې د حیات ډېر د دې کې حساسیت ډېر دی که نه، ځکه چې ژوند پکې ډېر دی. دومره غونې ور له ورله که نه ته چې تباه شوم، پونده وله ورله دومره نه غږېږي. او د مرغۍ ګوري، د مرغانو په خپو کې د حیات او وینه کمه وي که نه، په کامبي باندې کیني نه نیسي. چې همدغه مرغۍ دونه پرخاڼې وشو که د بدن یې سره ټچ که نه نیسي، بیا نیسي که نه ودې کتو نه. بس بدن ته سزا میلېږي او روح ته هم میلېږي. صحیح ده. نو څومره اهل حق علما دي که نه، په دې خبره کې متفق دي چې ګوره میت څه ده، دې ته په قبر کې یو نوع د حیات ورکولی شي، دومره مقدار کې چې هغه سره تلذذ هم حاصلولی شي، خوند او تکلیف او مصیبت هم ورسره شکولی شي، محسوسولی شي. په دې باندې کتاب الله هم ګواه دی، احادیث رسول هم ګواه دي، آثار صحابه هم ګواه دي. صحیح ده. ټیک شوه. او د سړی چې کله مړ شي که نه، د روح ښه بدن نه غټیم کې وځي که نه، ډنچا پاتې شي، خو د روح بیا پانا نه شي چې بالکل پانی شي، ختم شي. صحیح ده. بلکې دا مستقر د دې دپاره یو مستقر وي. ښه بیا چې کله دا میت په قبر کې دفن کړل شي، دغه روح وله بیا دوباره راپس کولی شي. ټیک ده. نو دوره تعلق دې بدن سره به وي چې دې ته تکلیف وغیره هر څه محسوسېږي. صحیح ده. او حدیث کې هم موږ لیدلي دي که نه چې مرده ته کله عذاب کېږي، سوا د انسان او د پیري نه هر مخلوق د دې وله هوها اوري که نه اوري، شور او غوغا او تکلیفونو نه چغې چې وهي، د هر څه اوري. لکه صحیح بخاري شریف کې حدیث دی، في الصحيح للبخاري رحمه الله عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال النبي صلى الله عليه وسلم إنهم يعذبون عذابا تسمعه البهائم كلها فما رأيته بعد في صلاة إلا تعوذ من عذاب القبر. چې پیغمبر دا حدیث کله ارشاد وفرمایو، نه هر منځنه بعد د عذاب قبر نه پناه غوښتله. د دې خبرې څه معنا چې زړه رحم شه د دینه پناه